زه مسافر یم درتلی نشم خبره واورئ زما واړه واړه بچی زما لپاره ښکل کړئ. د افغانستان د ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او د مسافر و اختر ځانګړو مینهوالو سلامونه، درنښت او کوچنی اختر مو مبارک شه. الله تعالی دې وکړي چې ستاسو عبادات، ذکرونه او طاعت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي. هیله مې دا ده چې دغه د برکتونو، مغفرت او رحمتونو میاشت در باندې په خوشحالۍ سره او د الله تعالی په عبادتو کې تیره شوې واوسیږي. قدرمنو دوستانو، د مسافرو اختر خپرونه ده او دا خپرونه د هغو هیوادوالو لپاره ځانګړې شوې څوک چې اوس په خپل هیواد کې نشته دي، یعنی دوی له خپل هیواد نه په نورو هیوادونو کې مسافر دي. خو هیره دي نه وي چې هغه هیوادوال چې په نورو هیوادونو کې پاتې شوي دي او بیرته خپل هیواد ته راغلي دي، د هغو په استازیتوب مو هم استاد راوستی دی. دلته له موږ سره استاد محمد عارف د هغو هیوادوالو په استازیتوب دی چې دوی له خپل هیواد نه بیرون د مزدورۍ لپاره، د غریبۍ لپاره تللي او بیرته راغلل خپل هیواد ته. همدارنګه د سکایپ له لارې ډېر درانه میلمانه لرو له ځان سره، له مختلفو هیوادونو سره څخه، چې همدا اوس راسره محمد یعقوب خلاقي له انګلستان څخه دی او همدارنګه هارون جان هیواد پال له پاکستان نه دام را سره دي، او نور درانه میلمانه بلرو له مختلفو هیوادونو څخه. چې اوس فلحال زه خلاقي صاحب ته، هیواد پال صاحب ته او استاذ ته ښه راغلاست او د کوچني اختر مبارکي وایم. خوشحاله اوسئ، ډیره زیاته مننه. درنو هیوادوالو، خپرونه د مسافر لپاره ځانګړې شوې ده او کوچنی اختر دی. بس ټوکې به هم پکې کوو، شاعري به هم پکې کوو او د مسافرو احوال به هم اخلو. دا چې زموږ او ستاسو د هیوادوالو اخترونه او دغه د خوشحالۍ ورځې له خپل هیواد نه، کورنیو نه، دوستانو نه لرې څنګه تیریږي، له دوی سره به ورباندې بحث کوو. راځم اول استاذ ته، ځکه دی په سټډیو کې را سره دی، لومړی به له ده سره مقدمه واخلو، بیا به راځو خپلو بهر میشتو هیوادوالو ته. استاذ، خدای مو راوله، ډېره زیاته مننه چې موږ ته او درنو هیوادوالو ته مو وخت ورکړ او کوچنی اختر دې بیا تاسو ته مبارک شي. کور ودان روشن صاحب، زه تاسو نه ډېره مننه کوم، اول تاسو ته، بیا د ملي تلویزیون د لارې د تاسو کارکوونکو ته، بیا ټول اوریدونکو، ټول لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. او بعد د دې نه بیا د کوچنی اختر پر رسیدو سره زه په خپل وار سره ټول افغان مسلمان ملت ته د اختر مبارکي وایم. الله دې وکړي چې د ټولو منځونه، روژې، تراویح، ختمونه، اطاعت او عبادت الله تعالی په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. مننه ډېره زیاته د تاسو د زحمت نه، چې موږ ته وخت راکړ. کور مو ودان. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه. خلاقي صاحب، تاسو ته راځم، تاسو هم ستړي مشئ، اختر مو مبارک شه، منځونه، عبادتونه، تراوی، اذکار مو قبول شه. هیله ده چې مبارکه روژه په خیر سره تیره شوې وي. ډېره زیاته مننه ارسن صاحب، تاسو ته هم د اختر مبارکي وایم، ستاسو همکارانو ته، ستاسو د لارې نه خپلې کورنۍ، خپلو ټولو هیوادوالو ته د اختر مبارکي وایم. ډېره مننه. هیوادپال صاحب، تاسو هم ستړي مشئ، امید دی چې اختر مو په خیر سره شروع کړی وي، کوچنی اختر مو مبارک شه، او امید دی چې مبارکه روژه په خیر سره تیره شوې اوسیږي او د الله تعالی عبادتونه او ذکرونه مو پکې کړي وي. د ټول نه مخکې خو د ستر لارښود رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هېرېدونکي او تلپاتې نام وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بیا مننه کوم د ملي تلویزیون او خصوصا د هغې د همکارانو، د روشن صاحب، چې په دې لنډ تنګ وخت کې موږ په دفتریز په دې بانډار کې یو ځل بیا دعوت راکړو. تاسو ډېره مننه او شکریا، او اختر مبارکي درته وایم. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. نو استاد، راځم تاسو ته، راځئ په لنډ توګه ووایم چې کوم هیواد کې پاتې شولئ، څنګه لاړلئ، او دغه اختر چې موږ او تاسو په افغانستان کې لرو د دې توپیر له هغه ځای سره څنګه و، یعنې کوم ځای چې تاسو ژوند کوئ د هغه ځای اختر څنګه و، خوند څنګه و؟ روشن صاحب، زه 2012 کې همداسې څه مشکلاتونه مخکې شو، او زه یم د ننګرهار، مقصد خپل وړکی کاروبار مې لرو، مشکلات مخکې شو، همداسې حرکت مې وکړ پاکستان او ایران. په لنډو لنډو به درته ووایم، کیسې ډېرې زیاتې دي او وخت به کم وي. خو پاکستان ته لاړم، ایران ته او ترکیه ته، هله هله اخري سر مې ورسېده اتریش ته. دا زموږ خلک ورته اتریش وایي، هلته په آسټریا مشهور دی. نو د مجبوریت د وخت د وجه نه او د مشکلاتونو د وجه نه مسافر شو. خو مشکلاتونه ډېر زیات وو په دې لارو کې. هم که زه تاته ووایم چې دغه پاکستان نه زه ایران ته په دې غرونو کې اوښتېدم، ښه مې لیده چې مرګ دی او بله چاره نه وله. که مخکې بدلمه هم د مرګ خاطره وه، او په شا کې راتللې هم د مرګ خاطره وه. په دې چې تا سره څوک نه راتله، خو هغه خپل مرګ او هر څه د خپل سرم په دې خپل لاس کې نیولی، او د مشکل د وجهې چې دلته حالات خراب او له قرضداره شروع د دې د وجه نه.
خو زه خپل مقصد ته خپل مراد ته مقصد خپل ځانم الله تعالی ورسولو ورسیدو نو مشکلاتونه ډیر زیات و دلارو ورسیدې اتریش ته بالاخره کوم ځای ته چې هدف هلته ورسېدلې نو اوس درته ووایه چې هلته خو در باندې اخترونه ډیر زیات راغلي اوسي څنګه تیرېدل اخترونه یار روشن صاحب زه درته ما دولس کاله تیر کړي دي او دغه دولس کالو کې یو اختر مخکې ما په خپل کور تیر کړی و لوی اختر یو څلور کاله مخکې او دا اوس د تیر کال د لوی اختر په شپه راغلم خپل وطن ته او ما داسې تصمیم نیولی چې زه بیرته مسافر کیږم هم نه په دې خپل وطن کې پاتې کیږم نو په دې دولس کالو کې ما دا اولینه روژه ده په خپل کور تیره کړې ده که نه که زه تا ته ووایم چې زه له د ژوند په خوند پوه شوم او د ذکر د عبادت په خوند پوه شوم زه په مسافرۍ کې نه یم پوه شوی په روژې داسې نه ده چې هلته به موږ روژه نه نیوله موږ به مونځ نه کوو که نه خو سختې ډېرې زیاتې وې زلالت ډېر زیات و نارامي ډېره زیاته و سکون نه و بالکل ما سکون نه ده لیدلی پیسې به مې ښې ډېرې ګټلې خو سکون نه و پکې نو دا کومه سږکال روژه چې ما تیره کړې ده زه تا ته ووایم چې دا زندګۍ او د ژوند او د روژې او د مونځ او د هر یو شي زه په خوند پوه شوی وای اختر په کلي کې مزه کې مسافر هسې د خوښۍ تمه کوي نه خلاقي صاحب تاسو ته راځم نو دا راته ووایي چې همدا اوس له خپل هیواد نه له هیوادوالو نه له کورنیو دوستانو نه لرې یاستئ اختر مو څنګه پیل کړی دی او څنګه تیریږي ډیره مننه واضح خبره ده چې اختر خپل هیواد کې ډیر خوند لري خپل دوستانو سره نږدې تګ راتګ هغه رواجونه او هغه دودونه چې موږ تاسو یې لرو هغه په نورو هیوادو کې کوي هم ډیر کم وي نو طبعا فرق لري په مسافرۍ کې اختر دلته هم ښه دی الحمدلله د شکر ځای دی زموږ افغانان دلته ډیر دي دوی خپل منځي ټولنې لري خپل هماغه رواجونه افغاني دودونه چې موږ تاسو په دغسې خاصو مناسباتو کې لرو هغه دلته موږ ژوندي ساتلي دي او په دغسې ورځو کې سره راټولیږو عین هماغه رواجونه چې موږ په وطن کې لرو دلته هم ډېر زیات کوښښ کوو چې هماغسې ژوندي وساتو تر څو دا راتلونکو زموږ نسلونو ته هم هماغسې پاتې شي نو په مجموع کې دلته افغانان زیات دي په ځینو ښارونو کې یو څه کم وي په ځینو کې زیات وي خو تر ډېره بیا ښه دي هماغه افغاني رواجونه دلته هم ساتل کیږي او هماغسې اخترونه سره پالو که څه هم ځینې خلک په کارونو کې یو څه مصروفه وي خو بیا هم موږ به تاسو زیات کوشش کوو ځکه موږ دغسې رواج لرو چې بغیر د یو بل نه نه کیږي هر څومره چې مشکلات وي ستونزې وي مسافري وي بیا هم هر یو کوښښ کوي تر څو یعنی هغې ته ځان تسلیم نه کړي او هغه خپل رواجونه او دودونه چې موږ لرو هماغسې ژوندي وساتو او هر ځای کې هماغه مینه یو بل ته ورکړو نو په مجموع کې ډېر ښه دی کورنۍ هم هلته در سره ده که نه ته یوازې هلته اوسېږي ما سره مې خپل میرمن ده خو په کورنۍ چې لکه مور او پلار وروڼه هغه افغانستان کې دي نو زه له خپلې میرمنې سره هم دلته یم کله چې د اختر په ورځ کورنۍ ته زنګ وهې مورجانې ته پلارجان ته زنګ وهې هغه احساسات دې راته بیان کړه چې لومړی چا سره خبرې کړي او څه ډول خبرې شروع کړې په خندا یې شروع کړې که په ژړا یې شروع کړې رښتیا به راته وایې والله زه خو کوښښ کوم رښتیا ووایم نو د ما دا څلورم اختر دی چې په مسافرۍ کې تیریږي او خپلې کورنۍ نه جدا یم نو زه کوشش کوم چې هغوی سره هغسې خبرې وکړم تر څو دوی هغسې احساس ونه کړي چې هغه اختر چې مثال خپل اولاد بیرون دی دې نه لکه په خوابګانو باندې پایل نه کړي که نه نو زه کوشش کوم دوی ته دغسې احساس ورکړم چې دلته هم عین همدغسې افغانان دي همدغسې کورنۍ دي موږ سره تګ راتګ کوو او دوی ته خوشحالي ورکړم طبعا یو څه سختۍ دلته وي خو په مجموع کې بیا ښه ده لکه همدغه تګ راتګ کوو سره پالو سره خپل هیواجونه سره ساتو نو په همدې رقم دوی ته هم زه همدغه خبرې رسوم او دوی بیا ښه احساس لري نو دوی خوشحاله کیږي خلاقي صاحب د اخترونو په هکله راته ووایي د اختر لمونځ طریقه مو څنګه ده یعنی کوم ځای ته ځئ لکه افغانستان غوندې ډېر دوستان راجمع کیږي بیا ځئ عیدګاه ته که نه هلته په کوچنیو مسجدونو کې لمونځونه کوي ځکه انګلستان خو ډېره پراخه سیمه ده ستاسو د اخترونو طریقه راته ووایي د هغه ځای د اختریز مشهور خواړه څه شی دي دوستان له یو بل سره چې ځي د افغانستان په ډول باندې دي که نه د هغه ځای رواجونه او رسمونه سره توپیر لري
دلته په کوم ځای کې چې زه اوسېږم دې ښار کې تقریبا ډېر جوماتونه دي. فکر وکړه چې تقریبا شاوخوا دېرش جوماتونه دې ښار کې دي، که دا ښار هم دومره غټ نه دی، خو دلته په مجموع کې مسلمانان ډېر اوسېږي. بیا خپله دې ښار کې خپل افغانان یو جومات لري چې هغوی لمنځونه هم هلته کوي، د روژې په مثلا په ورځو کې تراویح لمونځ هلته کوو، او په اختر کې بیا موږ کوم افغانان چې یو خپلمنځي ټولنه دلته ده هغوی همغږي کوي، نو د اختر لمونځ هماغه خپل جومات کې چې افغانانو جوړ کړی هغې کې ترسره کوو. بیا د لمانځنه وروسته یو بل کورونو ته ورځو، همغه د اختر چای همغه سار هملته سره څښو، کینو هملته، بیا د هغې نه یو د بل کورونو ته ورځو. نو په مجموع کې دا د اختر اوله ورځ داسې تیریږي لکه همغه خپل وطن کې به چې موږ کوله. خو بیا په دې نورو ورځو یو څه خلک مصروفیتونه لري، څوک مثال تعلیم او درس ته دي، څوک خپل کار کې مصروفه وي سره، نو دا اوله ورځ تقریبا لکه د خپل وطن په شان باندې سره لمانځو. خلاقي صاحب، مسافرو ته د پیغام اورمه، اختریس پیغام دې څه دی؟ ډېره زیاته مننه. زما ټولو هیوادوالو ته دا پیغام دی که هغه په بهر هیوادونو کې اوسېږي یا د هیواد کې، دننه دا چې خپل رواجونه، خپل دینی او افغاني ارزښتونه هر ځای دوی وساتي، هغې ته کار وکړي. که بیرون هم دي، دوی باید نظر نورو کارونو ته هغه خپلو دودونو او خپلو ارزښتونو ته اولویت ورکړي، هغوی ته کار وکړي په بهر هیوادونو کې. په هیواد دننه کې زما ټولو هیوادوالو ته دا پیغام دی چې یو بل ومني، ورورولۍ کې سره ژوند وکړي، او هغه څه چې د نفاق او د اختلافاتو لامل ګرځي د هغې نه تیر شي، یو بل سره ومني. که مثلا هغه کورنۍ یو بل سره خفګان لري، د دغسې مناسباتو نه د استفاده وکړي، یو بل ته دې ورشي، او په ټوله کې د یو بل سره مینه او محبت وکړي. ډېره زیاته مننه خلاقي صاحب چې موږ ته د وخت راکړل، د مسافر اختر ته د وخت ورکړل. تا ته خوشحاله او محبت څخه ډک اختر واړم. ډیره زیاته مننه. ډیره مننه. کور ودان وای. نو زه خو مسافر وم، د کلی ګودر څنګه و؟ ووایه مورجانې چې راغلی اختر څنګه و؟ اختر په خپل کلی، په خپل کور او په خپل هیواد کې خوند کوي، په بل هیواد کې به اختر څه خوند ولري؟ راځو هیوادپال صاحب ته. هیوادپال صاحب، ستړي مشي، بیا مو هم اختر مبارک شه. روشن صاحب مننه، تاسو ته مبارک وي، تاسو همکارانو ته او درنو هیوادوالو ته، که هغه په هر وطن کې او په هر ځای کې اوسېږي. دغلته تاسو په دې ملي تلویزیون باندې اوس زموږ رشته داران، خپلوان، ترور، تره دا منګوري، هغوی ته هم ستاسو شیشې له برکت او سره چینل له برکته اختر مبارکي وړاندې کوم. اختر او دلته موږ ډېر خوندور اختر پیل کړی دی، او سره خفګان په دې خبره دی چې بس دغه یو خبر راځي چې نن مو باسو بغیر کارونو والا نن لاړ شئ، سبا کارونو والا وباسو، دومره وخت تاسو سره دی. هلته چې کوم دی وطن کې، داسې دی چې د چا کور وي، ځمکه وي، پوله د چا نه وي، شړ دښتو ته دغه باندې لږ مشکلات راته جوړ کړي. نور ماشاءالله روژې هم زموږ په خیر ووتلې، ډېر ښایسته روژې وي. اختر ماشاءالله ډېر په خوشحالو سره پیل کړی، او دغه یو مشکل چې په 1500 کالو کې افغانانو ته په دې اختر کې راغلی، په دې کوچني اختر کې، هغه همدغه غږ دی چې اوس بغیر کارونو والا وباسو، بیا کارونو والا وباسو، او تاسو سره دومره وخت دی. هیوادپال صاحب، اختر په کور کې خوند کوي، په کلي کې خوند کوي، خو تا چې ګورم همدا اوس په هټۍ کې، په دوکان کې، دا راته ووایه چې څنګه ولې د اختر په کور کې نه دی کړی؟ دلته چې کوم دی بازار ډېر ګرم وي، مشتریان ډېر زیات وي، په دغه وجه باندې موږ چې کوم دی د اختر په ورځ هم دوکان خلاص کړی دی، او دغه خلکو خدمت ته ناست یو. یعنی هم ځان او هم خپل هیوادوال او خپل مشتریان پالي، چې هغوی ته هم باید یو څه وشي. راځه په دې راته وغږېږه، تا خو به افغانستان ته راغلی یا به نه یې راغلی، د افغانستان او د پاکستان د هغو ترمنځ فرق څه شی دی اخترونو کې؟ یعنی د هغې ځای رواجونه څنګه دي، د دې ځای رواجونو سره څومره فرق لري؟ او دا راته وایي چې د هغې ځای دغه اختریز مشهور خواړه څه دي؟ روشن صاحب، دلته خو د 1500 کاله کم و زیات زموږ برابرېږي. دلته چې کوم اختر په 1500 کالو کې تیر شوي دي، نو موږ داسې احساس نه دی کړی چې موږ بغیر د وطن یو ځکه او د پاکستان ولس ډېر ښه ولس دی.
ډیر میناناک ولست موږ ته دومره مینا راکړی دا چې یقینا موږ دسی وایو لکه موږ په افغانستان کې هم دا اوس وخت یې رو دل دا چې کله د اختر اعلان وشي نو په سهار مونږ پسې چې کوم مردګانی بیا غوی رشتداران او غوی قبرونو ته ځي دعاګانې ورته کوي لاغې نه وروسته چې راشي د اختر مونږ لپاره برابرۍ کوي کالي بدل کړي بیا چې کوم د کلي جومات وي هلته لاړ شي د اختر مانځه لپاره د اختر مونځ چې کله وشي نو هماغه په جومات کې مشران کشران ټول جومات امام سره او داسې له نورو خلکو سره د اختر مبارکي وکړي بیا راشي بیرته کورونو ته یا خپل خپلوانو کره لاړ شي د اختر مبارکي ورسره وکړي یو پیاله شی وڅکي کینې ګپ شپ ورسره ولګي یو بل ته مینه محبت ورکړي نو دلته ماشاءالله مونږ چې کوم په پیزه سره وخت غالو کې مختبنه تیر کړی دي ډېر زیات په مینه تیر کړی ډېر زیات هم تیر کړی دي رواجونه هماغه شانتي دي لکه دلته په مور به الله وبخی ز مسافر مور مملا شو الله دی جنتون اور تنصیب کی سر د ټول مسلمانانو مور او پلار سړی د ډیر یادې د هر سنه ما و ادم کړه اولاد هم لارم او مور او پلار سړی په دې دنیا یو د جنت و یو میوه ده او یو نعمت ده او رحمت ده چې شی بوله خو د زړه ټوټه بوله کنه خو مور او پلار نه پیدا کی نو مور او پلار ډیر یادې کله د وسره په ټلیفون خبرې کولی همیشه هم خبر به خبرو کیدنه خبرې څنګه پیل دی پلار مې وسم سپینګیری د ژوند د الحمدلله سلون کلونه عمر زیات ده خوشحال تم ما ډیر بر اثر نه غږی ده ډیر کم خبرې به کول نه غږی ده بس جړا ورتلا نو ما د هم دی واجی خپل مور دی واجی وسم اسناد په کور کې لرم هر څه لرم هو ما مسافر ټول پرې خو دا دنیا ډیر ارمانی دنیا ده فانی دنیا ده مړخ نشته شل کېدنه نشته او بس ما ډیر ولک شیوانه قنایت وکړ نو بچی میم دلته ځان ته وو د مور مې نه جنازه ولیده نه مې خیرات ولیده نه مې دوا ولیده نو راغلم د خپل وطن ته او بس هغه پښتو کې ډیر متلونه دي تا مخ کې ویلې او ټوکه نیمه بکې کوو چې د هغه پردی زوی نه وای خپله لور ښه ده او هغه ډیرو ګټو نه د سلو روپیو کاروبار نه وای د خپلو د لسو روپیو کاروبار که نه نو د پلاو نه خپل سابو خو دي او ډیر متلونه دي داسې نو دا ټول ما په دې ذهن کې ډیر وخت نه داسې چې دا مور مې هغه شوه که نه ماته دوستان ورونه خپلوان انډیوالان چې څوک خبرېږي که نه ماته وایي چې دې و شرایطو کې دې حالاتو کې خلک روان دي مسافر کیږي او په زرهاو ډالر لګوي او تا سره هر څه شته دی تا داسې یو خطۍ هغه دې ونیو چې مثال په دې خپل وطن کې حالات هم ډیر خراب په دې ګورو اقتصاد ډیر دی افغانستان د وطن زمونږ کمزورې ده که نه او ما د دې لپاره ونیو چې دوه ورځې دنیا ده مرګ نه خلاصون نشته نو په همدې مسافرت کې ما به لیده ځوانان به مړه کېده سپینګیري به مړه کېده زنانه به مړه کېدې نو موږ خپل مړی په بهر ملکونو کې په هر کم دغه پاکستان دی که خارج دی که هر ملک دی موږ یې نه پرېږدو که نه که په هر نهه باندې مړی په ډیرو پیسو باندې بیا را انتقالیږي دلته نو ما ویلې سبا مړ کیږي مړی دې دلته نه پاتې کیږي او هغه معلومه نه ده ما لیده ډیر خلک مړه شو ډیر په بدبختیو سره یعنی درته ووایم چې هغه جنازې هم د دوی موږ ونه لیدې که نه نو چې مړی ډېره سخته ده واقعا وایي چې به د پلار په مخ دانه ونه خولې ولیدې پیزار مې نه و خو پیزار ته مې خوله جوړه نه شوه بې درېغه قرض خالي جیب او د بچو غوښتنې د اختر شپه وه دکاندار ته مې خوله جوړه نه شوه دا ډیره سخته وي چې ته نه اوسي او هغه څوک چې ستا قبله وي هغه له لاسه ورکړي یعنی مور دې له دنیا نه لاړه شي واقعا دا ډیره سخته ده استاذ وویلې چې پلار مې وایي ستا مور که له دې دنیا څخه لاړله لوی لامل یې ته وې په تا پسې خفه وه او په تا پسې زړه واچوه او بالاخره مړه شوه قدرمنو دوستانو راځئ په خپل هیواد پاتې شو دغه غریب اخترونه په خپل هیواد کې تیر کړو سره له دې چې اختریزه خپرونه ده باید داسې خبرې پکې ونه کړو چې خفګان ته مو یوسي خو دا ځکه ویل وایو چې
استاد دغه سي زرګون نور په نور هوادونو کې ژوند کړي دی او بل اخر به تخپل هواد او خپل مور غي ته راغلي دي خو بختور هغه خلک دي چې لا یې پلار او مور ژوند دی اوسېږي قدرمنو دوستانو اختری ز خبرونه ده په دې خبرونه کې موږ له نور نړۍ نه بهر میشتي افغانان لزان سره د سکایپ لاري لرو همدارنګ استاد را سره په سټوډیو کې دی خو اوس یو ویډیو کڅوړه ګورو زه چې په تور ماښام رازم د چا دپاره به رازم کلی بستا وي خو جانان پکې زما اوسیږي د ملي تلویزیون قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم زه محمد نبی د فرانسې هیواد څخه اول خپل فامیل محترم ته بیا د نړۍ ټولو مسلمان د اختر مبارکي وایم اختر مو مبارک شه خدای دې وکړي چې ستاسو روزي او مونځونه او عبادتونه الله تعالی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د خپلو فامیلونو سره ښه اختر ولرئ خوشحاله او شیبې درته لرم نه الله تعالی څخه والسلام علیکم نام من صفی الله است. در مکه مکرمه زندگی میکنیم. قسمی که سعودی های تجلیل میکنه ما هم مثل افغان ها سه روز تجلیل میکنیم. اول میریم نماز میخونیم. بعد میریم خانه قوم، خیش، دوستان یه تجلیل کردن، یه مبارکی کردن. بعد از او تفریگاه، چکر و تفریح میرویم. ادا کې مورې په ژړا شوم په پېشمنۍ کې درا انغلا وازونه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ملي ټلویزیون لیدونکو اوریدونکو ان شاء الله چې په صحت روغ او کامل اوسئ ګیا زه عزت الله احمد زید سویس ملک مسافر یم ان شاء الله چې ښه اختر ولرې او د ټولو کوچنی اختر مو مبارک شه ټولو هیوادوالو ته کوچنی اختر مو مبارک شه کوچنی اختر مو نیکمرغه شه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو عید آمد سر به سبزه و گل بزنیم با برگ شقایق تفاول بزنیم هرچند که زوریم زهن با دمی عشق بین دل ما تا به عبد پل بزنیم سلام و صد سلام خدمت تمامی شما بینده های عزیز تلویزیون ملی افغانستان شارف هستم از کشور زیبای فرانسه خواستم که از طریق پرده تلویزیون ملی افغانستان عید را برای شما عزیزان تبریک گویم عیدتان مبارک روزه و نمازتان به درگاه حق قبول باشد. امید است که روزهای عید را با خوبی و خوشی در کنار فامیلتان سپری کنید. خدا حافظ و نگهدارتان. بلاس مشنه نکریزی کیخوی یو مستانم بل می د خدای پریولی کنه قدر من لري دن کو درنو مسافر بیا هم ستړي مشي د مسافر وختر خبرونه ده او تاسو ګوري چې درنه میلمانه را سره دی له مختلف هیوادونو نه دوینو مونږ سره په اخترېز بندر کې برخه اخیسته د تر سو پورې مدغه اختر رنگین شي لا هم نو رازم بیا یې واری هیوادپال صاحب ته هیوادپال صاحب څومره چې زه پوهیږم شعر و شاعرۍ سره م علاقه لري راځه دغه اختر دی نو یو کوچنی شعر درنه اورو له هغې وروسته خدای پامانی کوو سمه ده روشن صاحب د خدای پامانۍ نه مخکې ما یو دو شعرونه یو د ماتیولا تراب صاحب او بل زیت الرحمن عجز اختریز شعرونه دي یو پیغام هم پکې پروت دی د ټولو لیدونکو دپاره نو غواړم چې د ملي تلویزیون نه یې ټوله دنیا واوري او دغه پیغام خپل ته کته کړي مهرباني اورو خو ګوره چې دی استاد غوندې م ونه ژړی دی استاد خبر ده خو زما زړه ډېر نری دی ژړا مې ورته راغله وایي چې زه نه وم مور بیچاره وفات شوله او چې خبرې به مې کولې ژړا به راتله نو مقصد داسې شعر راباندې وانورئ چې ومو ژړی مهرباني جن نه دی په رښتیا اختر دی خو په مونږ دی په بل چا اختر دی دلته چې راشي خپنیولې تیر شي دلته چې راشي خپنیولې تیر شي عیسایي په سکندو وي غلی غلی تیر شي او سبا اختر دی چار صدی ته بزو سبا اختر دی چار صدی ته بزو د پیر بابا صاحب میلې ته بزو په پښتنو باندې اختر راغلی د پښتونخوا په لر او بر راغلی په پښتنو باندې اختر راغلی د پښتونخوا په لر او بر راغلی لا آزاد نه یې په اختر څه کوي لا آزاد نه یې په اختر څه کوي پیر بابا او په خیبر څه کوي
نه پلا سره کلم نه میلی سکوم نه بلا سره کلم نه میلی ته زما نه پیر بابا نه چرته ته زما نه پیر بابا نه چرته ته زما یو ځل بیا د میلی تلویزیون د ټولو همکارانو ډیر مننه خصوصا د روشن صاحب په بې انتها ډیر مشهور او شکرګزار ما چې هغه زما د امات ګوډې خبرې او د امات ګوډ شعرونه ټولې دنیا ته د دغه سکرین په برکت سره کې خو زلاو ټولو خلکو ته مې په اخره کې پیغام دغه دی چې مینا اتفاق خپل کوي د نفرتونو نه څه نه جوړیږي چې چا سره مورانی وي اب اختر ورځ د خوشحالو سره وو لمانځي چا سره خفګانونه بیا خفګانونه ختم کوي مینا محبت باندې خپل ژوند تیر کوي او په اتفاق سره اوسېږي یو ځل بیا ستاسو ټولو ډیر مننه شکریا ادا کوم والسلام ډیر زیاته مننه عجز صاحب الله دې قدر وکړه خوشاله اوسې بس ته دې زموږ له ټولو درنو هیوادوالو سره نیکمرغه اختر ولرې وجود نه کومې تاو د بې وسۍ نه راختې زما په دې لاسونو به پولې نه راختې د خپل غریب قسمت نه مې عجزه دا ګیله شي د خپل غریب قسمت نه مې عجزه دا ګیله شي کباړ کې به مې هم د خپو سپلې نه راختې قدرمنو لیدونکو هیله ده چې ښه به یستئ او اختر به ښه تیریږي خپرونه به په خوشحالۍ سره راسره ګورئ نو درنو هیوادوالو د مسافرو اختر خپرونه ده او دا خپرونه زموږ د مسافرو هیوادوالو لپاره ځانګړې شوې ده په همدې خاطر مو له بهر نړۍ څخه یعنی له نورو اروپایي هیوادونو څخه مو د خپلو درنو هیوادوالو هغو ته مو زحمت ورکړی ترڅو پورې موږ سره په دغه خپرونه کې ګډون وکړي همدا اوس راسره له کاناډا نه ښاغلی وحیدالله ایوبي او له آلمان څخه نثار احمد نادری نادری صاحب ورزشکار دی دی نو زموږ استاد د هیواد ویاړ دی دی په آلمان کې اوس ژوند کوي له دوی سره به د اختر په هکله زړه خواله کوو اوس راځم ایوبي صاحب ته ایوبي صاحب ستړي مشئ کوچنی اختر مو مبارک شه امید دی چې روژه مو په خیر سره تیره کړی وي او اختر مو په خیر شروع کړی وي سلامونه او لیکي هیله تاسو او استاذو له طریقه ټولو درنو هیوادوالو ته دی کوچنی اختر مبارکی د تاسو له طریقه ټولو هیوادوالو ته وایم په دې هیله چې روژه به خیر تیره کړی وي او اختر مو خوشاله شروع کړی وي پیل کړی وي ډیر زیاته مننه ایوبي صاحب ژوندی اوسې نو راته ووایه چې په کاناډا کې د افغانانو اختر څنګه دی او د مسافرۍ ژوند څنګه تیریږي طبیعي خبره ده چې مسافري خو د وطن نه چې سړی څومره لرې وي هغومره سخته وي خو په لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده کاناډا هم یو له هغو هیوادونو دی چې ډیری افغان مهاجر پکې میشت دي نو په همدې اساس باندې بعضې ټولنې دي لکه دلته د افغانانو هغوی غواړي چې د خپل کلتور رسم او رواج خپلو راتلونکو نسلونو ته وښیي او ورته پاتې شي نو موږ هم دلته د افغانستان په څیر اختر لرو اختر لمانځو یو د بل کورونو ته ورځو او میلمستیا وځو او د خپل ملګریو او دوستانو سره بیرون ته د پارک ځایونه او دغه ته د اختر لمانځلو لپاره ځو د اخترېزو بندارونو خبره دی وکړه چې پارکونو ته ځي ډیری افغانان چې سره راټولېږي هغه ځای کې کومو کومو ځایونو ته د میلو لپاره ځي او بیا په هغه ځای کې تاسې داسې څه شی اماده کوئ خواړه مو څه شی وي لکه د افغانستان په څیر باندې طبیعي پارکونه او بېشور پنامه او دغسې پارکونه وي نو هغلته غوښه او دا شیان ورڅه واخلو لکه کباب او هماغه افغاني خواړه تیاروو هغلته عزتي د ملګرو او دوستانو سره کینو او خورو یې نو یوازې اوسېږي هلته که نه کورنۍ هم څوک در سره شته کورنۍ د موږ سره شته ده ښه نو کلی دې یادېږي وطن دې یادېږي که نه ووالینا وطن خو هغه د وطن هر حالت موږ یادېږي دا خو یو هغه خبره ده کله چې په افغانستان کې سړی وي دا یوازینی ارمان ووایي چې کاشکې زه خارج ته لاړ شم او هغلته به ډېر راحت او هغه شم خو کله چې خارجي ملکونو ته راشي بیا د افغانستان هغه سپیرې خاورې ورته یادېږي او دا یوه حقیقي خبره ده چې هر چا ته خپل وطن کشمیر دی نو د موږ هم افغانستان یادېږي او په دې هیله چې بیرته خپل افغانستان ته ستانه شو انشاءالله په همدې هیله ایوبي صاحب نو ته به راسره یې اوس ورځو نادري صاحب ته نادری صاحب سلام وایي د شما مبارک علیکم سلام آقای محترم صبح شما بخیر روز شما بخیر خدا کنه که روز خوب و خوش آغاز کرده باشین عید به
تمام شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض می‌دارم. خدا کنه که روزیتان به خیر سپاری شده باشه و عبادتتان به درگاه الهی قبول. زنده باشی نادری صاحب. بیاز شما بشنویم که روزهای عید در آلمان چطور سپری میشه؟ کجا رفته بودی؟ عید چطور آغاز کردی؟ در آلمان عید طبعا کفانا انانات خودشان دارن، طبق که آقای یومی صاحب پیشتر عرض داشتن و گفتن چه در افغانان کلتور جانده ایده یا افغانان هر چی ری مغخبل کلتور و انانات مختوری و موش ورزشکاران رو دلتا مغخبل در اختر رو است که خپل ورزش مختوری و هرچی مختوری نو دلتا مغا انانات جانده ایده. من میخواستم با نادری صاحب دادری پیش برم اما خودش پشتو گپ میزنه. نو نادری صاحب ودی ویل چی دختر پورازو که مورزش کوی دادر بندیر گران نده؟ والا طبعا وقتی چه افغانستان روزی او دی افغانستان پنوم ویار گتی او مسابقه کوی نو تا باید زحمات هم ورتو باسی. حالتا یو ملت پروت دی، تا دیو ملت نمایندگی کوی او چی وقتی دی ملت نمایندگی کوی نو تا دیو ملت استازه دیو استازو او دیو خلکو تا باید سمه نمایندگی وکی نو چی صبر زحمت تو باسی دیو گو خلکو لپار اغلا کم ده اغلا لگ ده نو پا دی خاطر زمونگ تمرینات هر براز روان دی او انشالله پا ده نجدو که یاد بهترین سازمانونه ما تا پیشنهاد را غلی دی انشالله پا هم دی هیله بس استاد بریالی توبونو پا هیله ده چه پا اختر که ده مونگ تا وقت را کرد دیره من نه تا برا سره انشالله بحث با جریان لری دخو اختر ده تا برا تا خپل خاطری وی ده چه لحواد نلری جوان سنگ تیریگی کورانی ده سره ده نه ده که ده سره نوی لکورانی نلری اختر سنگ تیریگی دل تا لمونگ سره پا ستیدیو که استاد محمد عارف ده ده چه ایران تا ترکیه تا استریا یا اوتریش تتللی دی همدارنګه ایوبي صاحب را سره دی نور میلمانه به م لرو نو په ګډه به دا بنډار مخکې وړو اوس راځم استاز ته نو استاد راځه ده راته ووایه چې دغه دولس کاله چې تیر شول په دغه جریان کې په ټوله کې دا وخت څنګه تیر دی؟ یو خو د پلار او د مور اړوند خبره وه چې له هغوی نه لرې ژوند د کورنۍ نه د خپل هیواد نه لري د خپلو دوستانو نه لري او دغه د هیوادوالو د خپلو کورنۍ دوستانو په ودونو کې په خیراتونو کې چې ګډون نه اوسېږي سړي ته یو ډول احساس پیدا کېږي ته راته خپل احساس ووایه. روشن صاحب که زه تا ته ووایم زه خپله د خپل خاورې خپل وطن سره ډېره زیاته مینه لرم. وختي مې تا ته وویلې چې ما سره همدا اوس اسناد په کور کې پراته دي او بالکل دغه د وجود یو تار یو رګ مې نه غواړي چې زه بېرته لاړ شم د کفري ملکو ته او زه دې هلته واوسېږم. نو دغه دولس کاله په ما داسې تیر شوي لکه ما به خپله دا احساس ځان سره لرې چې زه په اور کې ولاړ یم او یا یو شپې چې زه څملاستم چې زه په ازغیو باندې ویده کېږم. نو د هر چا خپل وجدان ده که نه، خو دا خپل احساس درته وایم او الله مې په سر ده. دولس کاله لکه زه به چې اور کې ولاړ وم او شپې به چې څملاستم مار چې زه په ازغیو باندې ویده کېږم. داسې یو حالات او ژوند په ما تیر شوی. داسې نه ده چې ما داسې سختې مزدوریانې کړي. د ملي تلویزیون د لارې ډېر دوستان ما ګوري که په خارج کې دي که په داخل کې دي. په دولس کالو کې ما څلور کاله پردۍ مزدوري کړي خو الحمدلله هغه هم داسې مزدوري چې لکه خپل واک اختیار کې هم څه شی چې د مور او پلار دوه ډېرې زیاتې راپسې وي. بعد د هغې نه ما خپل آزاد کاروبار کړی او خبره دلته وه چې سکون ما ونه لیده، پیسه ډېره وه، آرامښت ما ونه لیده، خوشحالي ما ونه لیده. لنډه دا استاد چې په خپله خاوره کې په افغانستان کې هر ورځ اختر و هلته به د اختر ورځ په غم وه. د اختر ورځ به داسې په غم وله چې روشن صاحب مخکې تا هغه وکړو چې دغه اختر به رانږدې شو نو ټول زیات مسافرونه ته ژړا ورځي خو ما ته به خپله ډېره ژړا راتله. نو یو متل مې اورېدلی وایي دا زړه چې کله درد وکړي سترګو نه اوښکې راځي. نو همداسې د خپل مور او پلار او ورونه او بچیان او خورګان به چې رایادېدې نو بیا لکه لیوني غوندې ځان سره به مې یو متل و دا به مې ویلې که نه. ډیره مننه استاد. واقعا دردونکې ده ایوبي صاحب، نادری صاحب او استاد تاسو برا سره یاستئ. زموږ همکارانو د نورو هیوادونو یا نورو اسلامي هیوادونو کې چې اخترونه څنګه لمانځل کېږي یو ویډیو کڅوړه جوړه کړې ده، دا ګورو په شریکه بیا تاسو ته راګرځو.
سلام، آیا در مورد رسوم عید از کشورهای مختلف چیزی شنیده اید؟ پس با هم یک جا می بینیم و مشنایم که در دیگر کشورهای اسلامی ایام عید چگونه تجلیل می شود. عربستان. مردم کشور عربستان بعد از ادای نماز بر اساس آداب و رسوم همیشگیشان صبح روز عید سید فطر قهوه، چای، انواع آب میوه‌ها و خرما را نوش جان می کنند و پس از آن یکی از مشهورترین غذاهایی که از برنج و گوشت که توسط همسرانشان تهیه شده است نوش جان می کنند. کشور عربستان به مناسبت فرارسیدن عید سید فطر 23 روز تعطیل است. ترکیه. عید سید فطر در کشور ترکیه به دلیل مصرف زیاد شیرینی و آب نبات در این روز به عید شکر معروف است. چند روز قبل از عید خانه تکانی و پخت و پز شیرینی های مخصوص عید شروع می شود. نماز عید با حضور برخی سران سیاسی و دولتی ترکیه در مساجد محل در سراسر کشور برگزار می شود. در کشور ترکیه با فرارسیدن ماه شوال 3 روز رخصتی عید سید فطر اعلان می شود. هندوستان. پس از ادای نماز بزرگترین فرد خانواده در منزل به انتظار اقوام و آشنایان میماند و برای پذیرایی از آنها غذای عیدی تهیه میکنند. اطفال با حلقه های گل به دیدار بزرگان خانواده میروند و عید سید فطر را با هم میگذرانند. و یک روز قبل از عید در کوچه ها گفته می شود که فردا عید است و مردم لباس های نو می خرند. در حقیقت نمایش نمادها سنت و فرهنگ اصیل هندی بخشی از جشن عید سید فطر را به خود اختصاص می دهد. به طوری که بدون آن عید مفهومی ندارد و با آن رنگ و بوی دیگری می گیرد. مالزیا. مردم مالزیا چند روز که به عید میماند خود را آماده به استقبال عید میکنند. شهر را چراغانی کرده به خرید از فروشگاه ها برای آمادگی در روز عید میپردازند. مردم مالزیا در شب پیش از عید به تهیه غذا و شیرینی محلی مخصوص از جمله ران دانینگ میپردازند و همچنان توپات که از برنج پیچیده شده در برگ خرما میباشد تهیه میکنند. و رسم جالب دیگری که در این کشور جریان دارد، نخست وزیر و مقامات دولتی قبل از عید از مردم دعوت به عمل میآورند تا در روز عید در خانه آنان حضور پیدا کنند. مقامات دولتی در روز عید دروازه خود را برای عموم مردم باز می کنند و مردم هم برای عرض تبریکی گفتن به منزل آنان می روند. اندونزیا. مردم کشور اندونزیا با برگزاری مراسم به نام حلال به حلال به معنی روز مصالحه و آشتی که در مساجد برگزار می شود به استقبال عید سید فطر می روند. در شب عید مسلمانان اندونزیا به کوچه ها می روند و ندای الله اکبر را می خوانند و در این هنگام رسیدن عید سید فطر را اعلان کرده و به یکدیگر تبریکی می گویند. ارسال کارت تبریکی به آشنایان در ایام عید سید فطر نیست یکی دیگری از مرسومات عید سید فطر در اندونزیا است. از رسوم جالب در اندونزیا در زمان عید سید فطر بازگشت بیشتر اندونزیایی های خارج نشین به کشورشان است. در اندونزیا 3 روز پیش و 2 روز پس از عید سید فطر تعطیل رسمی است. کویت. کشور کویت تنها کشوری است که مردم برای عید سید فطر 7 شبانه روز را با جشن گرفتن میپردازند. در این روزها تمام مغازه ها با پرچم های مخصوص عید زینت داده می شوند و در این روزها مردم به دیدن اقوام و آشنایان می روند و همگی لباس های نو که برای عید خریداری کرده اند می پوشند. چین. از 56 گروه مذهبی در جمهوری چین حداقل 10 گروهی که جمعیت معادل 18 میلیون نفر دارند مسلمان هستند و عید سید فطر را جشن میگیرند. در یکی از ولایت‌های چین در مؤسسات عمومی و خصوصی و دستگاه‌های دولتی وعده‌های غذایی که از گوشت تهیه می‌شود میباشد. در بعضی دیگری از ولایات مانند شینگ ژیان و نینینگ ژیا یک الی 3 روز تعطیل رسمی برای مسلمانان و غیر مسلمانان اعلان می شود. اما در برخی نواحی فقط یک روز مرخصی به مسلمانان داده می شود. مصر. در شب عید سید فطر مصری ها اشعار خاصه که یکی از آنها این شب عید است را می خوانند. نماز عید سید فطر در این کشور بسیار با شکوه برگزار می شود و صندوق های پرداخت زکات فطر در محل برگزاری نماز مستقر می شوند. تعطیلات عید از اول تا سیوم شوال است و برگزاری مسابقات ورزشی از جمله اسدوانی از مراسم خاص عید سید فطر در مصر است. خویشاوندان به دیدار یکدیگر می روند و کودکان با لباس های جدیدشان شاد هستند. کودکان بزرگسالان را هنگام نماز امراهی میکنند و مصری ها عید سید فطر را با 5 روز تعطیلی میگذرانند. عراق. در کشور عراق کودکان اساس شادی عید هستند و به همین دلیل مساحت های بسیاری با وسایل متنوع بازی برای کودکان آماده می شود و کودکان بی‌صبرانه در انتظار آغاز عید سید فطر هستند تا عیدی خود را دریافت کنند.
یکی از چیزهایی که عید سعید فطر در کشور عراق از دیگر کشورهای اسلامی متمایز میکند، پخت شیرنی های مخصوص این کشور به صورت دست جمعی است. برای پخت این شیرنی اعضای خانواده دور هم جمع شده و شیرنی میپزند. این شیرنی با ترکیبی از آرد، روغن، شکر، خرما و کنجد تهیه می شود. در روز عید مردم که برای عید و بازدید به خانه های هم می روند، این شیرنی ها را به مناسبت عید میل می کنند. سودان. مردم کشور سودان در نیمه ماه مبارک رمضان به خانه تکانی کردن خود را برای عید آماده می کنند. زنان در خانه انواع کیک و شیرنی های محلی را می پسند و بعد از ادای نماز عید سید فطر به مساجد برده و میان مردم و افراد کهنسال و کودکان تعارف می کنند. بعد از نماز عید سید فطر مردم به دیدن بیماران و افراد کهنسال می روند. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي او د هغه هیوادوالو او هغه مسافرینو دی کوچنی اختر مبارک شي چې همدا اوس د مسافر اختر خبرونه سره یوځای شوی وي، یعنی زموږ خبرونه اوس په ټلویزیون کې نیولې وي. دا هغه ویډیوي کڅوړه چې زموږ همکارانو په نور نړۍ کې د مسلمانانو په کلتور، رسم و رواج او په اختریزو خوړو باندې چمتو کړی وو. نو درنو هیوادوالو، بیرته راګرځم خپلو درنو میلمنو ته. ایوبي صاحب ته ورځمه چې له کاناډا څخه را سره دی. همدا اوس ډیره مننه چې موږ ته وخت راکړی دی. خدای خبر چې اوسه په کاناډا کې دا وخت څو بجې وي. نو ایوبي صاحب، له تاسو څخه دا اورم چې هغه څه چې اوس دا احساس کوي چې په کاناډا کې نشته، یعنی په اختریزو ورځو کې به په افغانستان کې وو، ډیر به خوشحالی دی ورته، او اوس په کاناډا کې نشته، هغه څه دي؟ لکه څنګه چې په افغانستان کې مادي فقر دی، په بهرني هیوادو کې اجتماعي فقر دی. دلته هغه اجتماعي هغه چې موږ به په افغانستان کې در لرل، د ملګرو سره ناستای، د دوستانو کورونو ته ورتګ، او ډیری دوستان و غلطه موږ یې دلته نه لرو. متاسفانه چې په بهر کې زیاتره افغانان دلته د اجتماعي فقر سره مخ دي، یعنی خپل دوستانو نه دومره نشته لکه څومره چې په افغانستان کې دي، او څومره مینه او محبت په افغانستان کې دي. دلته ټول خلک مصروف دي، ته به دې ته وخت لرې چې ته یو چا سره کینې او مجلس ورسره وکړې، خو بل څوک وخت نه لري. په هغه وخت کې چې ته وخت لرې، بل څوک به په کار کې وي، یا چې هغه وخت کې بل څوک ملګري دی بیکاري وي، ته به په کار کې وي. نو دلته ډېر د وخت کموالی دی. او ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو. واقعا هغه څه چې ډیر مهم دی هغه ټولنیز ژوند دی، او په نور نړۍ کې لکه د افغانستان په شان ټولنیز ژوند، ګډ ژوند، له یو بل سره نږدې ژوند نه پیدا کیږي. نو میلمنه به غږو درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه وقفه لرو. لرې مزه تر وقفې وروسته بیا هم راسره اوسئ. روژه به تیره په سفر کړم، اختر ته کلی ته درځم، خوشحاله یم. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي، هیله ده چې روغ او جوړ به یستئ. روژه خو تیره شوه په خیر، او امید دی چې اختر مو په خیر سره شروع کړی اوسیږي. دوستانو ته به ورځئ، قریبانو ته به ورځئ. خو هغه مسافر چې له خپلو کورنیو څخه لرې دي، له خپل هیواد څخه لرې دي، هغوی دې خدای تعالی په خپل هیواد باندې ثواب وکړي، خپلو کورنیو سره دې یو ځای کړي، او دوی دې خدای پاک راولی هر کله. نادری صاحب، راځئ چې له تاسو څخه وپوښتم، کوم څه دې د هیواد یادیږي چې په آلمان کې نشي پیدا کولی؟ هغه مینه محبت چې په هیواد کې شته ده د افغانانو، هغه په بهرني هیوادونو کې طبعا نشته ده. د افغانانو مینه او محبت پسې ډیر خفه شوی یم، او هغه ملک، هغه وطن، هغه مینه ده، هغه ژوند ده. نو دغه وطن هر څه چې پسې انسان خفه کیږي، طبعا هغه مې ملک ده، هغه مې خاوره ده، دغه خاوره پسې زه دا فعلا خفه شوی یم. دلته د افغانانو یوه لویه ځانګړنه دا ده چې هغه خپلو اتلانو ته، خپلو درنو ملګرو ته ډیره زیاته مینه ورکي، او طبعا چې تا ته به ډیره زیاته مینه درکول شي، ولې چې تا د افغانستان لپاره به ډېرې لاسته راوړنې لرلې وي. تا د هغوی لپاره د افغانستان په نوم ته میدان ته ښکته شوی، لوبې به دې ګټلې اوسېږي. آیا دغه مینه هلته درکول کیږي؟
طبعا چې هغه مینه چې په افغانستان کې اتلانتا ورکول کېږي هغه په اروپایي ممالک کې یا په بهر ملکونو کې نشته ده. په دې خاطر چې افغانان مو هم دلته ډیډي یا په کار اوسي یا هم هغه د عادي ژوند لپاره دلته خلک ډېر وابسته نه دي یو بل سره. حتی د اخترېزو ورځو کې هم زه ډېری خلک پېژنم چې هغوی د کار سر ته روان دي. هغه مینه چې افغانستان کې شته دغه په نورو هېوادونو کې نشته. مقصد هېره دې نه وي چې دا خو د اختر ورځ ده او زه به له تاسې نه له ایوبي صاحب نه او له استاذ نه اختری هم غواړم چې دا برخه هېره نه کړي او زما اختری باید په یاد ولرئ درې واړه. نو ډېره مننه. راځم بېرته استاذ ایوبي صاحب ته وروسته ورځم چې رانه دی پخیس پکې نه کړي ځکه ځان سره یې ساتم. استاذ اختری دې ډېر اخیستی که ورکړی دی دې ډېر والله شي که درته ووایم اختری مې ډېر ورکړی دی او یادېږي مې نه داسې چې اخیستی مې و اسې په تاوان کې سر یې نو مقصد زما اختری تاسو د تلویزیون د لارې وریرونه مې ډېر دی الحمدلله خوریان مې ډېر دي همداسې وریرې مې د هغوی زمان ټول مې ګوري که نه دروغ تیمان زلل دی نو اختری مې ورکړی ډېر دی انشاءالله. نو هغه خو د مسافرۍ قیسې وې چې راته ودې کړلې ودې دردولو واقعا ډېرې ډېرې سختې ولې او دا یوازې ته نه وې. روشن صاحب خبر دې سم بخنه غواړم د تاسو ملي تلویزیون د لارې که نه ټول خلک هم ګوري زما ډېرې دردونکې قیسې دي او ډېرې جالبه قیسې دي خو تاسو وخت هم نه راکوئ. دا د خوشحالۍ ورځ ده. موږ غواړو هغه مسافر ورونه هغه مسافر هېوادوال چې په نوره نړۍ کې دي ملي تلویزیون دغه ابتکار کړی دی تر څو په دغسې خپرونو کې ځان سره راواخلي. زما مقصد دا و چې زموږ دا و د وطنداران او ټول مسافر زما د کیسو نه او زما د مصاحبې نه به ډېر پند اخیستی و خو زه خیر هېڅ خبره هم نشته ده. زه خوشحاله یم د تاسو هغه نه و چې تاسو ماته وخت راکړئ ژوندي اوسې. ما وویلې چې دا خپرونه د همدغو هېوادوالو لپاره ده چې هغوی په ژوند کې سختۍ لیدلې دي نورو هېوادونو ته تللي دي او بېرته راغلي دي لکه تاسې او هغه هېوادوال چې لا هم په نورو هېوادونو کې دي. دا سمه ده دا منو چې د هغه ځای اسمانڅکې بلډینګونه د هغه ځای پراخه میدانونه او پارکونه به دوی یو څه په ذهني ډول سکون به یو څو شېبو لپاره ورکوي خو هغه سکون چې زما استا د هېواد په خړه خاوره کې دی زه دا باور لرم چې هېڅکله به دوی وانخلي او هېڅکله به پکې خوشحاله نه وي. ایوبي صاحب او نادري صاحب دواړه شاید یو زه په دې باور لرم دوی به زما خبره تاییدوي. نو مقصد ستا خو میوه په مخ کې ایښې ده دا په خدمت کې ده او ایوبي صاحب ته او نادري صاحب ته له همدې ځای نه صد کوم. مقصد اختر دی مونږ خپل دوستان خپل میلمانه پالو د اختر لپاره مو ورته ښه بنډار جوړ کړی دی میوه مو ورته هم کې کلچې مو برابر کړي هم تازه میوه ده مڼې مالټې کیلې هم شته دي او خوندور افغاني شینچې هم شته دی. دا ستاسو خدمت کې دی او مقصد بیا هم وایم چې زما اختری تاسو یو هم هیر نه کوي. ایوبي صاحب نو پیغام دی ورو چې اختریس پیغام دی خپلو درنو هیوادوال چې په افغانستان کې دي کورنۍ دوستان دي او هغه هیوادوال چې له افغانستان نه بیرون ژوند کوي د اختر په حق له اختریس پیغام دی څه دی ورته؟ لومړی پیغام خو خپلو درنو افغانانو ته چې په افغانستان کې دي او دوی هڅه کوي چې بهر ته لاړ شي کوم زحمت او تکلیف چې دلته په بهر کې وباسي که هغه تکلیف دوی په خپل افغانستان کې وباسي هم به وطن جوړ کړي او هم چې څه غواړي هغه به لاسته ورشي. لومړی خو هغه افغانان چې په افغانستان کې دي ټولو ته دا زما هغه دی چې د خارج او بهرنیو هیوادونو ته د راتګ شوق مه کوئ. ډېره زیاته مننه ایوبي صاحب. بس پیغام خو مې درنه واورېده خو اجازه نه درکوو ځکه چې زه تا ته په اخر کې یو ډالۍ لرم. دا چې ته ماته اختری راکوې نه راکوې ډالۍ مې راکوې نه راکوې خو زه تا ته یو ډالۍ لرم. نادري صاحب تاسو ته راځم. راځئ چې له تاسې واورو چې په افغانستان کې هغه څه چې د مورجان او پلارجان په خوا کې بول نورو کورنۍ سره خوا کې بول یو خو دې مخکې وویلې چې هغه اجتماعیت دی ټولنیز ژوند دی چې دلته او هلته نشته دی. راته ووایه چې اختریز ورځو کې به ورته مورجانې څه شی پخول خواړه به څه شی آمده کېدل درته ځکه ته خو ورزشکار یې ته خو خوراک سره هم ډېر احتیاط کوي. خوراکونه زما هلته مختلف ول په دا اختریز ورځو کې مورجانې او فلاجان څه خوی خیر ورکي موږ ډېر قدر عزت کوه او قدر مونږ باندې هم زښته ډېر دی. خدای دې مونږ ته توفیق راکړي چې ورته یو عمر خدمت وکړو انشاءالله. هر څه شی هم چې غوښتل هغه یې هغوی خپله آماده کول او هر شی را جوړول. نو زمونږ خوراکونه فرق کوي مونږ مثلا له غوړو له بورې او له مالګې سره طبعا ورزشکاران ډېری
حساسیت لري او زه هم څنګه هم داسې نه خورم. نو هیواد ته وکړه راځي په خیر. هیواد ته ان شاء الله چې هر وخت اراده دی الله متعالی او خدای پاک اراده کړي بیا ان شاء الله راځو وطن ته. نو راځه ستاسو پیغام هم ورم چې ته خپل درنو هیوادوالو ته ماته د ملي ټلویزیون لیدونکو ته او خپل هغه بهر مشت افغانانو ته چې د ملي ټلویزیون لارې هم دا وستا سی ګوري څه وینا ورته لري اختریس پیغام دې څه دی ورته اختریس پیغام هم دا دی چې همیشه زحمت وباسئ نا وخت له خوبه ما جګېږئ وخت له خوبه جګ شئ نا وخت لاړ شئ ویده شئ او زحمت وباسئ په خپل وطن کې خپل وطن جوړ کړئ خدای دې دا وطن ژر تر ژره جوړ کی او زمونږ هم چې څه شی په لاس کې او څه شی هم چې له وس نه پوره وي هغه به یې دریغ نه کړو د هغه وطن لپاره نور خدای پاک دې ټول افغانان خوشحاله لري په هر هیواد کې چې دي برخصوص هغه چې په هیواد کې ژوند کوي هغوی د خدای تل خوشحاله او ارام او سرفراز لري. ډېره زیاته مننه نادري صاحب بس ته به هم راسره یې هغه ډالۍ چې زه ایوبی صاحب ته ورکوم ستا هم ورسره شریکه ده بیا نو بس هلته تقسیم کړي سره دغه یو چا ته یې څه شی ورکول دو ملګري ول دا یو غټ و دا یو کوچنی و نو دا څه چې ورته ورکول دغه بل ملګري نو دې کوچنی ویلې چې ماته یې راکړه غټ ورته وویلې چې ماته یې راکړه خو بالاخره کوچنی ډېر بد حال کوو بیا دې غټ ورته وویلې زه کوچنی ته یې ورکړه بیا دنې زه په زور اخلمه نور ستاسې خوښه چې هر څنګه کوئ زه به یې ډالۍ درکړم بیا تاسو خپلو کې سره هره کوم چې تقسیموئ استاد راځمه تاسې ته راځه چې ستا پیغام هم واورمه مسافرو ته څه پیغام لري هغه هیوادوال چې غواړي خپل هیواد ته راشي هغوی ته څه پیغام لري او هغه څوک چې لا هم په بهر کې ژوند غوره کوي سره له دې چې اوس خو په افغانستان کې امن دی سوله ده امنیت دی هرې خوا ته د ژوند کولو هر ډول اسانتیاوې برابرې دي نو پیغام دی اورو څه پیغام لري ورته روشن صاحب ما پیغام دا ده چې وطن خو خپله دی ویل الحمدلله نن سبا امنیت دی وجه نه ډېر ښه دی مسافر ته هم دا پیغام دی یو پنځه روپۍ سرمایه مثال چې څوک سرمایه دار دي او په پردي وطنونو کې سرمایه بندې کړي دي هغوی باید راشي په دغه وخت کې نن سبا دلته دی د مال دې هم خطر نشته ده د ځان دې هم نشته دی هر یو شی دی حفاظت شته دی نو که دلته راشي مثال یو پنځه نفره یا لس نفره د سرمایه داران دي چې سل نفره او دوه سوه نفره هم دوی سره په کار کېږي کنه چې دا د موږ د وطن اقتصاد خرابه دی خو موږ په خپل لاس خراب کړی دی او نور کوم مسافرونه چې په بهر ملکونو کې دي چې په هر ملک کې دي الله ری دوی کامیاب لري. قدرمنو دوستانو بحث واقعا ډیر خوندور دی خدا چې د خبرونې زولې مو ډیره تنگه ده راځو ورو ورو د خبرونې وروستو شیبو ته په دې برخه کې یو پکیج لرو دغه پکیج ګورو تر هغې وروسته خدای پامانی کوو. سلامونه نیکی هیلی احترامات ستود مشید رانو خوگو زورت رانی دیو افغانانو کل خیستا نیک مرغا کچنه اختر مبارک خدای دی کچنه اختر مگر طول افغانانو دو خخی و دو سوخاله اختر رو برزی طول افغانانو تو دزره دو کمی دو کچنی اختر مبارکی و آیام و کچنه اختر مبارک شد دخل و فامیلیون سر پا خخی و دو سوخاله و المنزل خدای دی کچنه اختر مگر طول افغانانو دو خخی و دو سوخاله اختر رو برزی خاصه تو د ملي ټلویزیون ټول هغه کارکونکو او درنو لیدونکو ته د اختر مبارکي د سره د کوم خپل ملګرو ته هم د سفر د اختر مبارکي وایي خدای دې چې ښه او پاک اختر ولري. سلام من ادب دارم برای زنده های تلویزیون ملی افغانستان امید هستم از کشور آلمان اولتر از همه این را برای فامیل محترمم بعدم برای ملت غریب افغانستان تبریک گفته و از خداوند جل جلاله خواهانم یکگیز خوشی داشتم به شما سلام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د افغانستان ملي تلویزیون او رادیو لیدونکو او مینوال ته ځانګړې توګه د مسافر لیدونکو او مینوال ته د نیکمرغه اختر مبارکي وایم او الله جل جلاله هم اطاعت عبادات خپل دربار کې قبول منظور وګرځوا. زه محمد اقبال نوري چې په خپل چې د وردګ ولایت اوسیدونکی یم اوس مهال د جرمني کې د مسافرۍ اخترونه تیروم. د
د مسافر څخه اختر وی مخام پردی دیوال ته شاکی وژاړینا. قدرمنو لیدونکو، ویډیوی کڅوړه مې ولیده، هیله ده چې خوښه شوې مې اوسیږي. په خبرونو کې مو بېلابېلو کڅوړو ته او درنو میلمنو ته وخت ورکړی و. تاسو ولیدل چې په اختری راسره خبرې وکړلې، په بېلابېلو بهرنیو هیوادونو کې راته په اخترییزو کلتورونو فرهنګونو خبرې وکړې. خو ډېره برخه دا وله چې لا هم زموږ درنو هیوادوالو په نوره نړۍ کې د افغانستان کلتورونه نه دي هېر کړي. قدرمن نادری صاحب، قدرمن ایوبی صاحب او قدرمن استاذ همدارنګه قدرمن خلاقی صاحب او قدرمن هیوادپال صاحب، له تاسې ټولو څخه ډیره زیاته مننه. غرونه غرونه مننه، د افغانستان د غرونو هم را مننه چې له مصرفیتونو سره سره مو د افغانستان ملي ټلویزیون ته او بیا خپلو درنو مسافرو هیوادوالو ته وخت ورکړ. خدای مو خوشحال لره، هر شیبه مو اختر شه. قدرمنو لیدونکو، الله پاک دې وکړي چې اختر په خیر او خوشحالۍ سره تیر شي. زه یو کوچنی پیغام لرم دلته له بیت او شعرونو څخه تیریږم. هغه دا چې هڅه وکړئ خپل بېوزله هیوادوال په دغو مبارکو شپو ورځو کې یوازې مه پرېږدئ، د هغوی ملتیا وکړئ. هغه څه چې په خپلو کورونو کې لرئ او خورئ او خپلو میلمنو ته ږدئ، دا له هغوی سره شریکئ. همدارنګه د مشرانو درناوی او په کشرانو شفقت هیڅکله مه هیروئ. دا و زموږ د کوچني اختر ځانګړې خپرونه چې د مسافر لپاره مو چمتو کړې وه. تر دې وروسته ماته زما له ټول تخنیکي ټیم سره اجازه راکړئ. هره ورځ مو اختر او اختر مو تل بختور شه.